د مولر د رپورت پای او خبرونه د امریکایانو اندیښنه او استراب لري کړی نه دی. هیڅ ډول سازش نه و. د سازش خبره بابي زوه. دا سازش د سیاسي مصلحت سره تړلی و. مال روسي سره هیڅ ډول سازش او توطیه نه ده کړې. د مولر رپورت اوس بشپړ شوی دی. په دې لړ کې پر 10 کسانو پر رسمي ډول تورنه لګیدلې دي او د ولسمشر ټرمپ 15 پخواني همکاران پکې د محکمې لخوا محکوم شوی دي. It's imperative for Mr. دا د خاغلی بار لپاره لازم ده چې بشپړ رپورت عام خلکو ته برالا کړي او ورسره تړلي اسناد او نورې موندنې هم کانګرس ته ورکړي. Do not think you can دا څه فکر ونه کړی چې دا رپورت تر خاور لاندې کولای شي. دا ضروری خبره ده چې دا رپورت په بشپړه توګه عام خلکو ته خپور شي. د دې رپورت په پای ته رسولو کې خاص مفتش رابرټ مولر محکمې ته د نوي کسان د احضارولو غوښتنه ونه کړې. هغه څه چې تر اوسه پورې موجود دي د هغې له مخې نه د جنایي توطیې داسې ادعا نه ده شوې چې د 2016 کال د جمهوري ریاست انتخابات نظام ته تاوان رسولی وي. په انتخاباتو کې ولسمشر ته د نږدې کسانو په باب هم دا ادعا نه ده شوې. تر نن ورځې پورې هیڅ داسې شواهد نه دي پیدا شوي چې د ټرمپ د انتخاباتي مبارزې د ډلې او د روسیې د نفوس ترمنځ د مخفي سازش او توطیې همکاري څرګنده کړي. د سناد قضایی کمیټې مشر جمهوری غوښتونکي سناتور لندګرا هم په دې برخه کې د ډیر شفافیت لپاره البته څومره چې ممکن وي او له قانون سره برابر وي غږ وکړ، خو نور جمهوری غوښتونکي وایي ډیموکراتان به هیڅکله قانع نشي. هغوی اټکل کاوه چې د مولر رپورت به د بم په څیر ستر جنجال خلق کړي، خو داسې نه و. خو اوس نور هر ډول تورونه لګوي او نور تحقیقات پیل کوي. دیموکراتان ادعا کوي چې دا له ډېره وخته مخکې ده چې ولسمشر مبارا وګڼل شي. راځئ دې ته صبر وکړو چې رپورت څه وایي. که جمهوري غوښتونکي په دې باور وي چې رپورت به ټرمپ او د هغه مخکني همکاران تبریه کړي، نو په کار ده چې هغوی دا رپورت او ورسره اسناد عامو خلکو او کانګرس ته څرګند کړي. ادم شیف زیاته کړه په داسې حال کې چې د عدلي وزارت پر حال جمهور رئیس محکمې ته نشي زراولی، خو کانګرس دا مسؤلیت لري چې له ټرمپ سره حساب وکړي. خو ملت چې په دې منځ کې حیران او متعجب دی په کار ده انتظار وکړي. زه حدس وهم چې په کار ده موږ انتظار وکړو چې په راپورټ کې څه دي. دوه واقعي امکانات شته دي، یا به زخ ډېر شیان پکې وي او یا به ډېر لږ پکې وي او لمن به یې ټوله کړی شي. دا هغه ورځ چې موږ ټول ورته منتظر وو، خو د ناهیلۍ ورځ هم ده، ځکه دا په بشپړه توګه ممکنه ده چې موږ به واقعا د مولر د رپورټ په برخه کې په میاشتو میاشتو کوم معلومات ترلاسه نه کړو. روسي هم له دې نه انکار کړی چې د امریکا په انتخابات کې هیڅ ډول مداخلې کومه هڅه نه ده کړې، خو دا هغه ادعا ده چې د امریکا د دواړو ګوندونو استازي په تمسخر سره یې ردوي.